بادغیس، غور، لغمان، لوګر، کندهار، غزنی، فراه، بلخ، سمنګان، هلمند، نیمروز، بدخشان، کندز او کابل هغه ولایتونه دي چې تیرو څلیرویستو ساعتونو کې د افغان ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ پکې سختې نښتې سوي دي. دفاع وزارت وایي تېرې یوه شپه ورځ کې په یادو ولایتونو کې 299 وسلوال طالبان وژل سوي او 155 ټپیان او 2 نور یې نیولي دي. د ګډو ځواکونو ویان بیا رسنیو ته وویل چې تېرې یوه اونۍ کې افغان څوکونو 14 ولسوالۍ بیرته نیولې او زرګونه طالبانو ته مرګ شوبله اړولې ده. کشور اخیرا به صورت مجموعی 278 عملیات مشترک مستقل ضربات هوایی، تصفیوی، خاص و گرفتاری را در 7 ولایت کشور انجام داده که در نتیجه 2367 نفر طالب کشته شده، 1412 تن آنان زخمی شده، 182 تن به شمول 8 عضو گروه داعش نیز دستگیر گردیدند. د ګډو ځواکونو ویاند وایي طالبانو بیا په یاد موده کې 15 ځانمرګي بریدونه او اویا بمی چودنې کړې. گروه تروریستی طالبان بار اندازی 5 حمله انتحاری، 70 مورد انفجار ماین و 24 مورد حادثه ترور منجر به شهادت رساندن 43 تن از هموطنان ملکی ما و مجروح ساختن 170 تن از هموطنان ملکی ما گردیده اند. خو طالبان بیا د حکومت دغه ادعا ردوي او یوازې د چهارشنبه په شپه 3 ولسوالۍ نیولې دي او دا خبرې واضح په خپل هیڅوک هم نه مني، ځکه کدوی دومره بریالي وي او داسې تلفات اړولې سي بیا نو ولسوالۍ په ورځ کې ورځ په 15-20 کړې دي او بل دا داسې کوم ولسوالۍ موږ نیولې دي غوښ میر تر دانن موږ داسې خبرې کوو 100-150 ته ورسېد سي بېګار ایسې هم 3 ولسوالۍ نیول سي. پروانه جګړه کې دواړه لوري یو بل ته د درنې مرګ شوبلې اړولو ادعا لري، خو دواړه خواوې د خپل لوري تلفات هغه ډول چې ادعا کیږي ردوي. د وروستیو جګړو له امله زرګونه کورنۍ هم بېسې سوي او دا مهال له سخت حالت سره مخ سوي دي.